دوو خبرون مخی او دوو قسم حالات راتلون مخی نیک اعمالو کئی دے نصیحت یاد ساتی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طرف نے دا خپل زان نیم لی گیا دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر دا وی دوو قسم حالات راتلون مخی نیک اعمالو کئی وہ خبری دی چی دا رالی بے بینی شی کوئے اوہ سی کوئے لیش اوہ خبری کمی دیا دی کئی هل تنتظرون الا فقرا منسیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تاسو چی دا نیک اعمال نکوئے و دا دینداری نکوئے او عبادتونو کم شوق نیشتی نستاسو سخی لتاسو گره آغا غریبی تا پا انتظاری چی دا انسان هر شیئر کی و دا غریبی کی بیسی کی نکی یو دا خبرشو دا غریبی در اطلون مخ کی آغا غریبی چی دا انسان هر شیئر کی و بس دا غسو چی چی سنگ با ما تا دا یون ونی ملاوی کی چیزی اخرابا دی حالات و راتلون مخی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا دینداری وکی دا نیک اعمال وکی وی دویم او غینن مطغیہ تا شکر پا انتظار ناسی آغا مالداری تا چی پا انسان کی سرکشی پیدا کی او انسان دا حد نووڑی نو بیا با دینداری وکی سا خیلم کری دا اکثر چی دیر دیندار دیر مالداری نو دے بیدی نی دی تو خیال لیکنه دی دی چی دا بیدین شوی دا دی دیری مالداری دلاسا کلا ان الانسان لیطغا الرآه استغنا اللہوی انسان کی سرکشی پیدا کیگی چی کلا زان کی مالداری وینی دا مالداری لک خلق تی دا اللہ نے اکان بندگان دی چی دی مالداری کی نگڑ وٹ کی نور دی سی دیر دی چاگر دی مالداری دلس سرکشش مالداری دلس جماعت تنزی مالداری دلس دینداری او دین نزان لری ساتی لدوش دریم او مرض مفسد او یا کسی تاسو دا آغا بیماری پا انتظار کیے چاگر دی انسان دا جسم ختم کی طول که دیتا پا انتظار ناسی چی بیماری برا بندی رشی و بیا با دا اللہ بندگی وکنو بیماریانو که با دا اللہ بندگی نکی چیستا دو کی کار پری دی ستا بدن کم زور رشی پتا بیماری رشی دیسی بیماری چی پا کٹ کی دی سم لی پا تلائی کی دی اغید اللہ سا خلق وروا چی نتب بید سیشی دین داریو کی دری خبری شوی سلورما او حرما مفندا یا خو تاسو دا آغا بوداواری پا انتظاری چی دا انسان دماغ پا که گڑ ورشی چی بیا با دینداری کو و پا آغا وقت که بیا سوک سی دینداری کو ولیش اس نیشی کو ولی چی بودایشی او ادوکی کمزوری شی او نظری ختم شی او بایدی سی عمر تا بکی ورسی واللہ ایتی منگا سایتی جنہ انسان دماغ گڑ وڈش ناغب بیا پی جنی نا چا اللہ سوک دے اللہ پیغمبر سوک دے ناغب سب دین باندے عمل وکی سو خبریش سلور پی انزم او موت مجھیزا یا خطاسو پی انتظاری دے مرگ تناسی اچھی دے مرگ آوازو شی بیا با بیا با دا اللہ عبادت شروع کم مرگ نبات سنگ دا اللہ عبادت کی تا خود دا حقیقت تے سبحان اللہ با دی حدیث کی ناشنا منگ دی مرگ تا پا انتظاری لکا شروع کا دا اللہ دا دینداری شروع کا دا عبادت شروع کا دا عمال نلک سبر لک سبر لکھ سبر لکھ سبر خو مطلب داشو چی دے پہ انتظار ناستے نا دغیتے چی مرگ رہش ای دا مرگ خو سپتہ نلیکی سو خبریشو پینزن اشپگما اوی دجال تا سگور دجال تا پہ انتظار ناستے جی دجال دا فتن راشی بیا بزدینداری کوما
نو فشر غائب ينتظر ده لوی شر دی چې تاسو په انتظار کې ناشي. وما او الساعه یا خو ناسی په دې انتظار کې چې کله قیامت راشي بیا به په دین باندې عمل شروع کړو. قیامت ته په انتظار یې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم واوره والساعه ادهى وامر. نو د قیامت خبره خو به ډېره ترخه ده او خو ډېره زوروره ده بیا ایکی ہوئے سوک عمال نہیں شکو رہے نصیحت تیتا سوتا چی دا وہ خبری تاسو پہ دی حدیث کی ووری دی دا دیدر اطلون مخ کی پہ دی وہ کی چی ہر خبر رش دا غین مخ کی دا موقع او دا فرصت دا یو غنیمت ہوگا رہی کوشی شروع کی دنن کما کوتایی چی ستا پا عمالو که دا آغا کوتایی چی تدنن ختمکی.